ماما او کشر ماما تا څلور ورونه چې دی راټول شوي وي کنه، نو تاسې په خپل منځ کې څه مشورې او څه سلاګانې کولې؟ بس هغوی خو لکه دا خبره وشوله که نه، چې هغه امیر صاحب دلیم راغلي په جرګه کښې ما راوستو، او دا ټول مې پسې راغونډ کړي. په هغوی لږه سخت غونته کښې دي، لږه ټایم به غواړي، نو ته لږه ګزاره کوه. نو ماما څومره ګزاره وکړم تقریبا؟ یاره بس داسې خوري یوه میاشت نیمه ټایم به غواړي د خیره سره، او نور لږه تام لږه زیاتی کړی دی. هغه دلته کښې هغه بچي راشي، تا ولې وادي دي، نو چې مونږ ورته خبر وکړو زما بچي وادي دي، نو زنګه خوله بیا چپي چې اوس مونږ درته څه وایو. ما ورته یې خیر دی، غلطي ته شوې ده، هلک ته نه پوهېږي. وایي څنګه نه پوهېږي؟ د حق تپوس کوي، وایي زما بچي واله، وایي په دې کښې ته وایي چې دا نه پوهېږي. یاره ماما ورګه، زه به درته یوه خبره وکړم. هغوی دلته پلار رالېږلي وو وښلو له، چې دا ملک ووښئ که نه، نو دی خو هم د دې علاقې ملک دی، داسې کمزوری کس خو نه دی. هغه خو دوی هغه زه ناست ما خو شر له راغلي وو، هغوی خو صحیح خبرې نه کولې او ورېرونه دي. البته ده به لږه ګزاره کړې وه، لږه د ګزارې نه بې کار اخېستې، ده به ورته ګزاره کړې. کښېنولي به وو چې تاسو څه له راغلي یې، چې شربت پهیې پېڅکلی وو، خبرې اترې به یې ورسره کړې وې په خوږه خوله باندې. بیا به وروسته ورسره ده خبره چېړلې وه. نو په نه خو صحیح ده. نو خو ورته چې یاره پلار ورته ټلیفون وکړو چې یاره سم پرې راپاسه وګرځه، نو دې غریب به د هغې باوجود څه ده چې اوبو ست کړی وو. نو زه ستاسو خبره ټیک ده، خو زه ده ته وایم چې ده به لږه ګزاره کړې وه. وایي که غر لوی دی نو وایي په سره یې لار شته، نو چې ده ګزاره کړې وې نو ده پهم د مخې سره ګزارونه وکړل. نو دا خو د څلورو کالو دا قصه ده، تاسو ورته میاشت میاشت ټایم یادوي او څلور کاله دې خبرې وشو. اما لږ دې څه داسې وارکوټی کاکی نه دی، هغه ستاسو د عزت ډېر خیال ساتي. ستا خبره ټیک ده، دی خو ملک دی، دی ځان ته ملک وایي که نه. نو خو دا خو هم د هغوی خوری دی، نو چې دی ملک دی نو هغه خو هم ځان ته څه وایي که نه، هغه هم ملک دی که نه. بس ملک دی او دغه ستا خوری دی او ته ماما یې، زه خو پکې درېیم ګړی یم، زه خو څه نه شم ویلی، خو زیاتی وسه کوي ډېر. نو کشر ماما داسې خبره ده که نه، زامن یې راغلي وو که نه، او هغو ماته ډېرې ډېرې بدماشانې وکړې. زه ناست وم او عارف خان ناست و، نو چې ماته یې بدماشانې وکړې نو ویل ښه ویل ښې وډه به وایي، نو ما به په څنګه چای څکلی وی، ما به په څنګه اوبه څکلی وی، راته نامعقوله څه له وی. ګوره داسې کار دی چې د چا ضرورت یې که نه، نو هغه ډېره ګزاره کوي. تا به ورته ښه پایه یې زه ستړی مشي کړي وو، په دې خپله حجره کښې به دې کښېنولي وو چې تاسو څه له راغلي وی، هغوی به تا ته ویلو. نو تا به ورته چې ګوره دا خبره نه ده شر ده، نه ده جګړې ده، او نه ده ټوپکو تماچو ده. راځئ کښېنئ، تاسو زما مېلمانه یې، تاسو زما د حجرې ته راغلي او زه د دې خپلې حجرې قدر کوم. که تاسو هر څه وایئ نو زه تاسو باندې لاس نه شم اوچتولی. زما ځای ته راغلي یې، دلته کښېنه چې شربت وکړې، ډوډۍ وخورې. نو په دغه ځای کښې به کار تم شوی وو، نو تا پې د مخکې د نه نه بل کار یې وکړو که نه. د ډانګو په لاس راغلي وو ودرېده، او هغه ورته وویل چې سم د بوسو څخی ترې جوړ کړئ، ویې وهئ، ما سر لی ووهئ، پرېږدئ چې دا مړ شي. نه خدای دې مه مړ کوه جلاس خانه، داسې خبره ده. زه خو تا ته دا وایم، لکه مطلب دی دی چې وایي په ګوړه مري نو وایي زه خورو ته څه ضرورت. تا به لږه شانتې ګزاره کړې وه، اوس به ته داسې کار کوې چې زه درته څه وایم نو هغه به منې، او اوس به ته داسې کار وکړې چې ته به یو میاشت نیمه صبر کوې. زه پسې د کلي کښې جرګې والې دي، هغه میران دي، هغوی ټول دي، دا به پسې بوځمه، او دا سړی به ته اوس راغورځوم. تا خو تا ډېر غلط کړی دی چې تا پرې په خپل ځای کښې ګزاره وکړه. تا ته خو مه دا وایي که هغوی په جګړې به خیال هم راغلي دي، تا به جګړه نه کوله، تا به کښېنولي چې زما ځای دی، زه د خپل ځای بېعزتي نه کوم، خو تا صبر ونه کړې. اوس به ته داسې کار کوې چې ته به یو میاشت صبر کوې، زه به پرې جرګه بلم کوم بلم کوم، په دې کښې بیا ستا خیر وي.
نو اوس خبره دا ده چې اخیر ته ما له څه مشوره راکړې چې زه ماته یوه لار وښیوه که نه چې پاکه لارې لاړ شم. او دا دا جرګه به ماما صرف د ځمکې که د واده به هم پکې یره دا خو لکه مطلب دی چې ده خو پکې واده هم یادوه او د مور حق هم یادوه. نو دا څومره خلک دي چې د خویندو حقونه وي د لوریانو حقونه وواله او بچو لیسه ورکوي او خویندو لیسه نه ورکوي. دا ظلم او زیاتی دی او واده چې د ده څوک خوښي پکه خپله خوښه جینۍ به وله کوي د ده خپله خوښه ده. نو زه خو به ته اوس یو خبره کوم چې دا خو د جاهل سړي کار دی چې د زوی له ورکوي او لور له نه ورکوي. ولې دغه زوی د ده زوی ده او دا لور د نه ده. دا پرز د دا خو ګوره هر سړی به د خپلې دغه ایسې ذمهواري که چا د خور لور څه وواله قیامت په ورځ به تېره دې تپوس کېږي او خویندې خو ویلی نه شي او دوی وله ورکوي نه د خپله ځانه. نو یار دا تاسو کومه لانجه راغستې ستاسو خو د دنیا مال حال دی ستا خو پکې خیر کمزوری بچی دي مواړه دي. نو دا نور وښه ډېرې ځمکې دي نو په کار داره چې دوی له تېره خپلې څه ورکړي او بل دله به په خپله خوښه واده کوي د ده چې څوک خوښه ده هغه به تا ته دی په غوږ کې ووایي انوم به درته والي وقه جینۍ به وله کوئ. نو زه خو به ته اوس ویم چې خور لور خو په خپله ځکه نه وایي چې ما له ریسه راکړي. هغوی وایي د پلار د کور درشل ده دا نه نه پاتې کېږي که خپل حق دې غواړو. هغوی خو په دې باندې خاموشه شي خو د هغوی د خاموشۍ نه خلک غلط عبرت واخلي چې دا زموږ نه یریږي یا نه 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 غواړي. بس ده نه معلومات وکړم چې دی د چا سره واده کوي. نه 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 خیر ستا ماما خورې ناستې ما به درته په غوږ کې به درته ووایي که داسې زما نه شرمېږي خو خپله خوښه ورته یاده که ملک صاحب اوسې نه چې په لانجه دې واړئ پاسه لکه پاسه دا نه کېږي پاسه دا ته پسه په ګډو وړو باندې سر یې تا خو زه اوبو ته ورتلم تا خو زما غټه بېزتي وکړه تا خو زه چې کوم دی نو زما خانه دې غرقه کړه دې اوبو ته ګوره که نه او تا ته زه ورتلم. ماما خفه نه شي خو تاسو ټول یو شانتې ګوره ستا هغه ورونو هم دا کار کو دا ده ما ته کومه خبره وکړه دا په دې خاندان کې دا ښایي دا ده چې څه ووي زه یم چې په دې سیند کې ولې غوپې ورکړم ته له وی وی دغه دې وکړو زیاتی دې وکړو. ملکه نو بس اوس ته څه وایې چې دغه جینۍ نه وړې کو نه د کومې نه دا تا چې دته په غوږ کې دا کم نوم یاد کو غوره خبره دا ده چې دې نه بالکل زه نه وړم لکه دقه کې بله نه کې او بله نه کوم زما خبره ما له به کوي ودرېده هغه چې کومه مې خوښه ده هغه به کوم هو زما وره دا ستا چې کومه جینۍ خوښه ده که نه دا به زه هغوی ته یاده کړم خو که دا هغوی نه منله چې نه دا نه نو زه به دله ګوره په غریب خاندان کښې به په شریف خاندان نه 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 شریفان شریفان دې نه چلېږي ما له به عقه کوي عقه او کومه چې مې خوښه ده عقه به ماله کوي چې دغه نه چلېږي که نه نو بیا داسې کار وکړه چې هغه تاله نه د خور نه د مور حق درکوي نه ستا د واده پیسې درکوي او نه تا مني لکه ته هم د ده خلاف شوې نو دا دې څه په ګډو وړو سر دی دا خو جاهل انسان دی دا خو وړو په خبره نه پوهېږي څنګه زه جاهل یم حق مې درباندې نه دی ستا حق شته ستا حق مونږ نه یو خو په جایز باندې په ناجایزه باندې نه او ګوره بل دیکې دې م ورکړې وکړه زه ملک سړی وم او تازه اوبو ته ورګوزار کړم داسې کار دی دا مونږ دغه دله نه کوو او سره د کوټکو دا څه به درته سراشي او خره خفه به دي کړي او بیا د لاس ازاد او توره اعتراض زه درنه لاړم